وقت اصل خبر درګو د هریپور تانه سرای ساله حدود کې د سریان په مقام د 15 کلن نوید احمد ولد ګلستان مړې تر لاسه شوره دا وخت اصل خبر درکو د هریپور تانه سرای ساله حدود کې د سریان په مقام د 15 کلن نوید احمد ولد ګلستان مړې تر لاسه شوه مقامي ذریعو تر مخه د مقتول مړې د سارو په باډ کې زوړند ملاو شوره د کمرسو چې پولیس د خودکشي او یا مبینه قتل په اړه تحقیق ګات شروع کړی دی د هریپور تانه سرای ساله حدود کې د سریان په مقام 15 کلن نوید احمد ولد ګلستان مړې تر لاسه شوره مقامي ذریعو تر مخه د مقتول مړې د سارو په باډ کې زوړند ملاو شوه مو د کمرستو چې پولیس د خودکشي او یا مبینه قتل په اړه تحقیقات شروع کړی دی دا وخت تاسو له خبر درکو د هریپور تانه سرای ساله حدود کې د سریان په مقام د 15 کلن نوید احمد ولد ګلستان مړې تر لاسه شوه مقامي ذریعو تر مخه د مقتول مړې د سارو په باډ کې زوړند ملاو شوه د کمرستو چې پولیس د خودکشي او یا مبینه قتل په اړه تحقیقات شروع کړي دي